relaxana, تم جلاتخانة هوايا عينك يخواتشوا ها لا سيكن ستي عينك يخواتشوا قود وزارة تشبليش يذكورة دورتي وكوي برجرو فلي بدي اي بوم لا اسمه ملك انيم بانيشمنت وكا پیسن کو خلاص دو پہلے ہزار پنشمنٹ کون دے پنشمنٹ در کوم نیما باز دنگڑا وارو نیما نیما غد سی واو ری جیسا بس واپس مرا وڑا واپا کنو نتا دا تا من دا کمال سی دو ہزار گٹی لی چیز تا تا پلیش بین نو تا وکما سکور ونا کتو دو ہزار سکور تا گیم ولی کتو پیاو کے وکے دارا تا سشی ہوا ایزا پر سا پیاو گیم کے و پلیش بین ٹیکے نہ گورا ملکہ دلتا دو زارا سکورو تا گیم کٹ کو تا ٹگی ہو کا آلا ما دے چیچے گیم کٹ کر دے دے تڑیر غٹ ٹگی جانی ملکہ دے چیچے زر ٹاپ جانی ما تا غٹ ٹگی جانی تا دلتا راس ٹگی کے تو خانا چی سو سکور دے دے گورا دا سی اوچتی اوچتی بے بے دا غا بے نا نا لگ سبر وکا بے دے اوچتی اوچتی شروع کلی تا صرف دو زارا سکورو کا تو اللہ دی نے کی چیز اوچھتی اوچھتی سکورو نہ تاتا در کوم زما دو زارا صرف چھے سو سکورو اولا تا بسوک پویا کی تا پویا کون دیر گران کار دے سورا ملکا خبر اما بدلو پنشمنٹو کا پاس دا سا پا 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 جا خواوڑی دمه پا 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 سوئی پنشمنٹو کا مرگو روڑا با کیپو کے لائف شیئر کے ملک استا و پہلے پنشمنٹ دائی کنا چی ما تا بخور وائی کنا سوحانت زما کشرای خوری ستاری قسمی خواه ما تا بخور وی دانا چی بدل که مدل که ستا با دویم پنشمنت دایی که نا چی پده خلوی و تیپ لگوی بلکل تیپ پرا واخلوی با غلی بناستی نبا تا چیانا پلی واری نبا خبری که که خلق تا تو هر سو هر سوی تا با جواب نورکی نبا قبل کس جواب ورکی تیک شو ستا دویم پنشمنت نا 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 دا خبر دی مکمل غلطی دی دا خبر دی مکمل غلطی دی زبا جواب ورکوم ما کلت مکی غلط خبر ندکڑی خدا پاکنو څه چالو وکړم ما ته ویډیو ته ته نیولې دا خبرې درته کوم در ښایي چې ما ته ونیا وای تا ته ونیا وای ما او دا خو تا تا وسوال چې ته مې نې کوي خو نه ته ما ته نیولې څلور کسان څلور ګلو سلور کسان درے سلور گلاب درے کسان درے گلاب گلاب نولے پیٹی آئی گل دے درے گلاب درے کسان درے گلاب یو کس یو گلاب با پاکنو چوس یو گل بل دے یو کس یو گلاب یو گل بل دے تبلو فرشو ملکا ستا پہلا پنشمنٹ دا چې ما ته به کشرے خور وے ستا به دویم پنشمنٹ دا چې بیخی به خبرې نه کې غلی به داسې ناست وي چې څوک تا ته هر سهار څه وي ته به خبرې نه کې چپ به ناست چپ نه کې ډبل دې ملګرو ډبل دې ډبل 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 دې پی ټی آی ټو کې پی پرې دا داسې دوه زره اوکې ڈبل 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 ختمی گی ڈبل ختمی گی پیٹی آئی ڈبل لاس میں تڑے شوئی ڈبل دے ڈبل دے لاس ڈبل دے او پھلے پیٹی آئی دو ہزار کمپلیٹ کر ڈبل کی بس تین سوم پلے کئی چی دو ہزار سکور زمکشی چار پیٹی آئی ملک ملک پری راسا ملک پریوتو
کټ کې راځو کټ نه پری وته ملک کټ نه پری وته کټ کې راځو کټ نه پری وته وای چې جار پیټي آی قربان ملک دل تما ته چالي کلی دي چې ملک وکټ نشته وعلیکم السلام خدا وا خلاصم خدا وا ها نو ما حسنه دی ویلی زه خو ستاډی ریزت کوم جافلا بنه می بس جافلا بیسټ اپ دی دا پہلا نه می وی ها جار پټی ہے ملک اتا ما ته چې ولې ناستې زه ستا پهله پنشمنټ یم داسې بغلی ناست یو لاندې به وګورې داسې به ناست یو صحیح ده ستا دویم پنشمنټ دا دی چې ما زما دین په دنیا سوهانې خورې درې پیرې به وایې اول خو دې راته ویل چې نیکه مې او اوس لا ووتې بوتې وې خازه تو وایې زه ستا نیکه یم درې پیرې راته وخې پاسا دا دغه کیږي ځکه لږ ګزاره کوم ښه ځکه نه بل وایه بل بل هغه بله کس ته دي ووایه چې د تا سره خوا کې ناست تا ته چلونه ښایي هغه ته ووایه چې یو بس دینګړه واړه ځای که نه تاسو خو داسې ناستې لکه ما بېله لی ده چېرته ځو چېرته مه ځئ هغه ته ووایه ستا پهله پنشمنټ دا دی چې ته به ما ته وایې سوهانې زه ستا نیکه یم درې پیرې ستا دویم پنشمنټ دا دی سوهانې تا خو پنځوس جبې وینو ستا خو پنځوس جبې وینو هغه بل کس ته به وایې ته نه هغه بل کس ته به وایې چې یو بس نیمګړه واړو بل کس نشته اوده دی دا څه دی دا پاسه پنیشمنت کوي کنه تاسو قسم دې یاره هند فری وش کوي دا وګوره تاسو ته زما بي بي هاي شو دا لري غدا کوم غولې را دستون دا کسره دست هر څه دې کوي نه دې دا نه خان دا ما اوس دا چالاکی کوي کینه دا ما توي خړی رو خاندا بس ما خاندا بیا خړی رو لام با پاسا پاسا کنه ملک ها پاسا نو څنګه ما وایا چې سوال دې ستاني کيم زستاني کيم زستاني کيم ټي اي سوي